ګرانو کتونکو غلب خان شیرپوی ما کیمرامین را سره یاسر خان دی موجود یم په غفور مارکیټ کې چېرته چې د 1 کروړه پورې قریبا زیات چې کوم دی نن نقصان شوی دی د بجلۍ د شارټ سرکټ د وجې چې دغه بجلي را پرېږده او بیا بنده که را پرېږده او بیا بنده که خو دا هم د الله پاک فضل دی چې سهار کې دا اور لګېدلی دی خو چې دا شپه کې لګېدلی نو غفور مارکیټ کې به ډېر لوی نقصان شوی زمونږ د کاروبار دارومدار چې کوم دی هغه په دغه غفور مارکیټ باندې دی چې د پښتونخوا د لرې برې نه خلک راځي دلته کې سوداګانې کوي خو نن چې کوم زیان شوی دی نو حکومت وایي چې موږ سره دې پڼ نشته ولې چې د دې مرحلې نه زه تېر شوی یم زما هم دغه شانتې د لکو روپو دوکان چې کوم دی هغه چا سوځولی او هغه ټیم کې د NP حکومت او پوره منډې مو وخلې تر وزیر اعلی پورې لاړو نو ټولو مخکې خو دې ملګرو ته دا وایم چې حکومت وایي د دې لپاره پڼ نشته خو دې کې د اکمل هم نقصان شوی دی او اکمل چې کوم دی نو هغه رسایي شته هغه ته ما ده وویل چې یاره مشران ته ووایه بلکې موږ د وزیر قانون نه غوښتنه کوو چې هغه دې ضرور چې کوم دی د دې خلکو سره مرسته وکړي دا د دوی اړې موړي وه دا قرضدار یې کړی و په هغې ځان له روزګار دلته کې د اوګرو سیسټم دی دلته کې هر دوکاندار ته په دې مه ګورئ چې دوکان یې ډېر غټ دی او به دوی سره چې کوم دی نو پیسه ده دا په اوګرو باندې چې څه خرڅ کړي نو پیسې ورکړي او نور ګرانه ګراني ده دلته کې خلک چې دوکاندار نن سبا راځي زنانه نو بنډل به ورته راوالي خو کپړې به یې خوښې نه شي ښې خوښې شي خو چا سره پیسې نشته روزګارونه په ټپه ولاړ دي نو په دې تناظر کې زه دا خبرې کوم چې دا شاته چې کوم دی نو دا هم نقصان شوی دی دې خوا ته هم نقصان شوی دی وروره ستا نوم څه دی زما شایان ستا به څونه نقصان شوي یاره جی زما 20-25 लाख روپۍ نقصان شو او دا سهار څه ټیم اور لګېدلی دا سهار 8 بجې لګېدلی تاسو دغه ټیم دکان کولاو کړو مونږ دکان کولاو بس راتلو د کور نه و لکانو رنګو کویرا شی اور لګېدلی او تقریبا 8 بجې لګېدلی خو چې مونږ د ریسک ولا د رنګو کوم راغی تقریبا 20 منټ بعد راغلی 20 منټ دوی په 2 منټه کې به دا ریسکیو د PTI ریسکیو چې کومه دا په 2 منټه کې رسی په 20 منټه کې دغه اړخ نه په میانس کې یو دغه دی هر ورسېدله او نقصان بیا چې کوم دی ډېر شو اکمل رو رسونه نقصان به شوي وي غلب خان به نقصان زاله خو دې خلکو د دې کمزورو دکاندارو مشکل را چې کوم ایسي صاحب راغلی هغې وایي چې زه به دا پراسس کوم DC صاحب وایي چې ما سره ډیزاسټر څه فنډ نشته هغه بل ځای کې دی د دې خلکو به څه خلي دوی خو په اوګرو کرسپور باندې دغه کړي د دې شایان پوره دکان ډیمیج شوی دی د سره پرون د کیس راختي د سره کم 9 لک روپۍ نقدي پدې کې شوی دي چې کوم یې راولېګو مرزا صاحب ناغه وی چیرې د نقد خو دې کې تا هغه انویسټیګیشن شروع کړه پولیس چیرې دا پیسې تا دکان کې دومره پیسې پریدي یا نه پریدي نو دې په هغه تسلیم کوي دغه کوي هغه کیس عالم دی چیرې دا پیسې نقد بیګا د سره کم 9 لک روپۍ دې کې پرتی وي دکان کې هغه هم سوځېدلي دا چې سامان هم سوځېدلی هدا بل مرګري چې شاته کم دی فوجي لاله صلاح الدین صاحب سلور دکان ډیمیج شوي دي ایسي صاحب خپل وکتل چې هغې کې صرف ایره او ټیمې ګاډي ډکېدل د مارکیټ نه وتلل د دې خلکو موږ حکومت ته هم دا اپیل دی او DC صاحب هم دلته ناست دی تا سره ډیزاسټر دی وایي چې د ډیزاسټر کې چې نور څه ډیمیج شي د اور موږ سره څه نشته نو دا هم ډیزاسټر دی دا هم تباهي ده د دې چې تاسو سره څه نشته کوم لري خلکو به څه کېږي دین هم دا اپیل دی چې یاره دې خلکو دې امداد وشي زموږ یونین چې کم دی هغې اوس فردر خپل میټینګ راوغوستو چې دا چا نقصان شوي دي د هغې د وس مطابق د ملګري دا دکاندار دا به کوي چې چا څه وس هغه به امداد دې سره کوي خو دې خلکو په دغه امداد نه کېږي دا به سرکار کوي چې سرکار دې له ورکړي دا کیمرات غریب خان به دا وګرځوه دا شاته ټول ډیمیج دکانونه دا کوم خالي چې دا دې ته وښایه نظر ته څومره وخت نه دوکانداري کوې یاره جی زه 10 کالونه خو به کوم 10 کاله حقیقتونکو څنګه چې اکمل صاحب خبره وکړه چې تاجران دلته کې ډېر دوکانونه وسوځېدل بیا دا تاجران راغونډ شي چاندو کې خو واقعي چې په دغه چاندو نه کېږي زه دې تاجرانو ته وایم چې په دې راتلونکي وخت کې تاسو احتجاج کوئ چې دې لپاره قانون سازي وشي چې د چا دوکان وسوځي څوک لیوني چې خپل دوکان سوځي د څه بیمه کړی خو نو د صحت کارت شان دی خو ځان نه بیمه کړی دا خو اتفاقی خبره وي دوکان وسوځي او بیا ول دوی چاندې کوي نو حکومت له پکار دي چې په ایمرجنسي حالاتو کې نه ماضي کې حکومتونو ډېر لپاره څه پیسې ورکړي دي د دې خو د موجوده نه منګ ګیله کوو نو ماضي کې چې کم دی زه د NP په حکومت کې زما دکان چې کم دی هغه مکمل د لکونو روپو ایره شوی مال چا 1000 روپۍ هم رانه کړې زر
نو دوی ته هم دا وایم چې تمه ترې مه کوئ خو تاجرانو ته دا وایم چې دې دپاره اواز پورته کړئ خیم ورته دا دوکانونه ګرانو کتونکو چې دا غټ غټ ټیکسونه لفغان دوی ورکوي لکه په ټیکسونو خو دوی موږ نه معاف کوي که نه او ټیکسونه خو دا ګوره جي سیکل یې دا دې ځای کې دا غونډ دا پرسونه دا هر څه خو دا شایان دوکان دی او دوی لګیا دي اوس صفایي کوي دا دې دپاره نه چې یاره دا یو پی ایس بیټري بس دا دوکان دا جي مکمل ایرې شوی دی مکمل ایرې شوی دی دې کې د منیارۍ دې کې د کپړې دې کې چې کوم دی نو ډېر کافي زیان شوی دی دا خوشه دوکانونه چې کوم دي نو دا هم ټول تک توری کړل دا وګوره جي دا دې ګیټونه دا زه وایم چې دې کې دغه ورو شل منټه دا شل منټه خبره چې کومه ده ریسکیو شل منټه لیټ را رسي دا څه وړه خبره نه ده دا ډېره غټه خبره ده او زه وایم چې په دغه باندې مې اف آی آر کول پکار دی او یا یو دکاندار چې کوم دی نو عدالت یې پکار ده چې چېرته تللی وی لکه د پی ډي ایم د الیکشن په ورځ واده له تللی وی څه چلو چې تاسو دا وګورئ جي دا څومره ښکلې جوړ شو دا د کروڑ نه زیات نقصان شوی دی دلته کې نو تاجرانو ورسره په خلاص مټ تعاون وکړي او ورسره چې کوم دی نو حکومت نه به غوښتنه کوو التجا ورته کوو دا دې خلکو اړي موړي وه او په ایمرجنسي بنیادونو کې دې دپاره چې کوم دی نو پڼ پکار دی دا روح الله دکان دی دې دکان نه چې کوم دی نو موږ غریبانانو له ډېرې سوداګانې کړي دي واپت راځي دا پټ ټیم نی معلوم په امتحان کې دا خلک راګیر شو دا یو په دوی یو امتحان دی خدای به دې نه ښکلې جوړ کړي چې سرخه یاد دي ټوپۍ ډېرې انشاءالله چې میاشت 2 میاشتې کېږي دې نه به ښکلې جوړ وي خو چې د حکومت کومې ذمهوارۍ دي د هغې باندې ګیله مند یو دا نن چې کوم دی ریسکیو تاسو له په ټیم رو رسېدلی دغه نه جنا 6 منټه بعد رو رسېدل 6 منټه پس رو رسېدلی 8 بجې لګېدلو جي 8 بجې په 8:17 باندې ولا مونږ کالم ورکو د هغې نه پس چې کوم دی بیا دا ګاډي راغلي دي په دې ملګري دونه وي چې زه 8 بجو له دلته راغلم د 8 نه مخکې چې ما دکان کولو کو څنګه بجلي راله نو چې دلته به میټر یو ډزو کو نو با ټرانسفارمر به مو سره پړاک وکړو د هغې نه پس چې بیا لس 15 منټه تېرېدل نو چې بیا ملګرو تاله ماته کړې ده او کتلې دي نو دکان کې لوهړې وي اسم پکې نو پاتې زموږ د لاندې دکان دی شایان روډ مجھے د ما نمبر دی 0318 99 31187 ستا دکان هم پکې زموږ دا دکان دی جی لاندې هم دا دکان دی او جی روح الله والا کوم دی روح الله والا جی ها دا ستا دکان څومره نقصان شوی ستا زما هو نقصان دغه ستاسو د اړوند دی او دې دکان ته تاسو ډېر راغلی 2-3 کاله راغلی ما 2-3 جابه دې کې چلولې دي جولري مې هم چلولې ده فرش مې هم چلولې سینډل مې هم چلولې دي نو زه پرون مې موله سودا راوړی زما 18-20 لاک روپو سودا هیرې شوه سار 2-3 ګاډي هیرې د دې ځای نه تللي دي چې زه لاړم نو دا څه وجه ده دا ډېر دې نه زیاتې تللي دي خو یعنې هیره شوي دي دا حالات دی نو زموږ د دوی نوم دغه ریکویسټ دی چې یو خو دا میټرې چې سبا بل روډ سره هم داسې واقعیت کیدی شي چې دا څومره میټرې په دې ځایونو کې لګېدلي چې دا بار وځي ځکه چې که دلته کې څوک کپړو واله دي څوک څه وایي سپلو واله دي نو دا اور ډېر زر اخلي نو زما اتجاه ده حکومت نه چې دا هم بار وباسي او موږ سره د بھرپور امداد وکړي ستا موبایل نمبر څه دی 0310 29 92 381 صحیح حقیقتونکو دا خلک چانه سوال نه کوي تاسو دوی خرڅ له قرضم ورکول شي دا ما چې کمی 2 موبایل نمبر دی ملګرو ویلې نو دوی دا غي نشته کوي دوی مخنتیان دي او دغه کاروبار ولا چې کم دینو بیا خوم بخالول شي خو دې کې وابډه چې کومه ده اوم ګرام ده وابډه چې کومه ده هغه ډېره زیاته ګرام ده څنګه چې دی رو وي پکار ده چې تاجران دی کې پوری چې کم دی کم انګامي دغه کې هغه کې وابډم په نظر کې وساتي هغه کې دغه پاندم په نظر کې وساتي دا وګورئ جی دا دکان کې چې کوم دینو صفای روانه ده او دا ډېر خراب شوی دی دې خوا چې کوم دی د دې دکانونو دا ټول نږدې چې څونه دي دا ورسره ډیمیج شوي دي کپړې چې کوم دی هغه تورې شوي دي ایره چې کومه ده هغه لاړله نو د وابډې غفلت د ریسکیو غفلت او حکومت سره دی سره سپڼ نشته دی تاجرانو تنظیمونو ته زه دا وایم چې په دې 3 واړو دغه باندې خبرې اترې وکړي او اکمل صاحب روډ دې څه شو راشه دی خوا موبایل نمبر دې څه دی 0332 93 31 677
677 ښه کتونکو دا نمبر زه د هغې خلکو دپاره وایم څوک داسې خلک دي چې هغه ډېر زړه سوان دي ولې چې دا محنتیان خلک دي دا دغه نه دی چې ماله دې راکړي ما چې څنګه ذکر وکړو خدای به یې دې نه ښه جوړوي خو دا دوی اوس بیا راپاڅول دي دوی له دا روزګار روانول دي نو چې یو بېره دا روزګار روان شي نو بیا دا سیستم روان دی غفور مارکیټ کې دا ټول روزګار چې کوم دی په دې قرضو په دې کاتو په دې وګرو په دې طریقه باندې روان دی نو ضرور ورسره تعاون وکړي جی علب خان به خبره وکړه چې یاره د دې سیستم روان شي نو الحمدلله ګزاره د ایرور نمبر مې واخیستو دا ما د نورو ملګرو هم د دکانداران چې دا کوم پوره ډیمیج شوي دي نو هغه خلکو ته چې یاره الله ورکړی دي امداد وکړي دا غریبانان دي دې سره چې څه اړي موړي وو هغه لاړه دي ټیمې لوډو ډکه کړه یو ویړه نو دغه فوجي لاله صلاح الدین جي دغه دوکانونه څلور دا شایانه لږ دي کمزوري دي یو بل نه راغستي دي د هغه سره چې وشي امتیاز دی دا بارمن دي نو زه د هغې دا شوز میټیریل دغه چې هغې سره پوره امداد وشي حکومت ته اړه ښم او د چې چا وس کي هغه ریم ورسره وکړي ډېره مهرباني ډېره مننه کتونکو دغه امتیاز دا یو د امتیاز دغه شوي دي فوجي لاله او دا شایان دا پوره ډیمیج شایان چې کوم دی نو دې سره د ماښام ډوډۍ هم درک نه لګي څه پاتې د کش پکې اوس وځي د په دکان کې کش دا ډېر سخته مرحله ده خو دا ده چې د دې دکانداران دا کومه حوصله افزایي یې کوي او د اکبل روډ دغه سوچ خدای دې کړي چې داسې سوچونه دار چا وي او تاجرانو ته به زمونږ دغه خواص وي چونکې دې ځای تاجران چې کوم دی نو هغه خپل کوشش کوي کم یو دی دغه امتیاز زه کتونکو زه تاسو ته دا نمبر چې ویم د دې ملګرو چې کوم دی نمبر شوي دی دا چې کوم دی نو دا دغه نمبر یې روډ 0314 او 30 17 537 ام زیشان دا رواج ګارمنټس چې کوم دی اینډ کاسمیټک دا په دې کې خو بالکل ایره شوی دی ښه د دوی سم نه دی پاتې الله دې خلکو ته نور خیر کړي دې کې به خیر و څه بله پت پراته خو ډېر نقصان نه چې کوم دی نو غفور مارکیټ بچ شو نو هغې خلکو ته مې اوس خواست دی چې دې خلکو سره پوره تعاون وکړي ډېره مننه